استاو خو یو خوانده وه چې د شونډو په سر تېره شوه، خبره د سکندر واخله چې زړه دنیا یې ورانه شوه. چاچا یی تلمرې د ځان لغمه زه لمرمه د جهان لغمه، چاچا تلمرې د ځان لغمه زه لمرمه د جهان لغمه، چاچا ستا ثواب زما ګنا ته چرته راسي. مننه خیر غوینې تا و په خدای سپارلی و په مخه مخه ډېر داسې کام وکړې د نکام په مخه مخه تا به څومله شیروز محمد څومله به خپله ډیوټي کوه ډیوټي څومله څومله شکیل تراشه. ها شکیل د څنګه راشه ما را به چې چې شکیل یاره دا ډیر خما مال والله زه ډیر عزت کوم زه ډیر ریسپیکټ کوم زه په خپکه کوم ډیر زیات په خپکه کوم ولا خګب شپې سړای د خبرې بو عمر کې خپکه کی نه ډیر ګوره دې ګوره دا داسې د مشرانو باندې زه خفه کېږم. ما وخت دې شوی وکتل هغه بابا ما سره ګیم ودلته ماته کسان الټه الټه کمنټسونه کول ټول مې میوټ کړل. ګوره دا اوس مشران دي د دوی کور کې د آرام وخت دی د لکه د دوی د مزدورۍ وخت نه دی د دوی د آرام وخت دی که مجبوري وي که نه د دوی به څه وجه به وي څه مجبوري دوی په دې عمر کې محنت کوي مزدوري کوي چاته لاس نه نیسي. د ټولو نه غټه خبره دا ده چې چاته لاس نه نیسي نه خیر را غونډی او خپل محنت کوي خپل مزدوري کوي. مننه کنه جار شو ما کا کنه ټیګر بیا د بیا دا شیراز ماما نه ده کنه دا شیراز ماما ده د 1 کیلو زوی ده او هغه دور بیمار ده کنه هغه بدن وینه نه جوړوي دا غریب چې څه ګټي هغه خپل زبانه خرچه کوي علاج ولا کوي 20-25 لاکھ روپے د خپل زبانه خرچه کړی. دی شیراز ماما زوی ده 1 کیلو زوی ده بیمار ده بدن وینه نه جوړوي مجبوری لاری نہ لاری او بسار سړای ولټا پلټا لګیا دے اوس دتو سره مولا گیا یو هم تو ته د مود خور نظر کو موږ دا بعد نظر نه کوم کی دانشته خپل خویان دی لرو میان دی لرو او زنا زنا سکون دی رو کی جنا ا ګور یو سړی کنه شهبا یو سړی ګور دا ډیر کسان ما کتلې هغه خیر را غونډې زکات را غونډې چندې خلکو ته لاس نیسی دا په دغه حال کې په دغه عمر کې دا خپل جوته په خپل علاج کوي چاته لاس نه نیسی. بالکل او دا بالکل خا خبر ہے زو گاڑی نہ کوز نوم کنا دا غو اگ کی یو پینزل لاس بد تا ویلاڑ وی دا خیر والا پتو پے کی کنا دا چې دا کنا دا اوس غریب اجازه چې دا پدیټ دی حال کې دا مونږ لا ټایم وباسي راشي مونږ سره غپ لګي مونږه خاندې دا غ د درن به یو خوده خبري خو بیا مونږ لکه خاندې سونه مزاح کوي سونه احترام سونه عزت مشر سره دا خو دا خلک آفتاب وعلیکم سلام قربان قربان جار شم چی کرا وعلیکم سلام قربان دسې د انسانيات په کور دی دنیا کې ښه خبره ښه اخلاق ښه انسانيات په کور دی په کور دا د کوم سړی مجبور دی خو سره وکړه که خو سره نشي کوي چوز لا ما بدوا. بالکل ګورو وس خلکو دور اسانه طریقه راغستلې ده بچی ځان سره کینولي یو بل باندې پټي تړلې دي خیر غواړي په دې لایف کې ګفتونه غواړي
او ګوره د دې زړه ته ګوره دا په دغه حال کې خپل مهنت کې خپل مزدوري کوي چاته لاس نه نیسي. صحیح خبره لاس په خپله کوي والله. لکه زه د دې خلکو ډېر عزت کوم او احترام هم کوم. لکه زه به د چا لسه نشم ورکولی نه د چا سپورټ کولی شم. زه پخپله د خپل فیملی دپاره راغلم خپل بچو دپاره راغلم. خو په دې سو کسانو کې دا لکه ماما خلک پرسنل پیژني هغې باوجود هم چې راشي که نه دلته ورته ډېر خاص خاص کمنټسونه کوي. اکثر زه کمنټسونه میوټ هم کوم. بس کمنټونه به کسی ناته نه تېرېږي بس څه به کوي بس ته څه صحیح لګیا کوم ښه کمنټونه دي سړی هغه پړبوي چوک سالوم کې ښه وبات نوره هغه نه به تېرېږي. زه خپله د شکیل والا لایم تازه ډېر کینم کنه خو لکه چوکو ته سپیر استه یي چوکو ته څه چوک زیاړي هغه یې دومره غمونه نه کوي مخ به اوسې نړی یا څه څه یو نیم سړی انسان بچاوي یو د سپي بچاوي څه به کوي. زما خبرې دلته یو کس ماته وي زه درته سیستم کوم په دې لایف کې داسې سیستم کېږي چې څوک درته کنځلی کوي یا سپي رالیږي یا جنډې رالیږي هغه کمنټسونه به پخپله پوهېږم نه په کمنټس کښې خو یې راله سیسټم کړی دی په کمنټس کښې راته څوک غلط کمنټس کوي هغه ماته نه راځي هغه ډایرکټ پخپله میوټ شي. خو په دې لایف کښې سیسټم کول پکار دی. دا فلپینیان به زموږ د په پښتو په کنځلو څه پوهېږي هغوی نه پوهېږي دوی به په کښې راله سیسټم کړی وی پخپله پوهېږم نه دوره. اور جانې زه بیا راته ما واز ډبل شوی ده قربان شوم ډېر وخت بعد راغلی یم د نن ناسره والا زه خپله نه رخېږم اوس مو پرېږدولی دي دغه مطلب خبرې مبرې دا خوا نه رکوي خپله دا لایم نه رسوم ډېره ډېره مننه ټولو. هله هغه لاړلې هغه پټم ور سره یې لاړل دا ډرایوینګ یې کولو که نه هغه پټم ور سره لاړه. عمران وعلیکم سلام هغه ته بیا کمنټس وکوي آواز مې ډبل دی هغه آواز آ ډبل و هغه ورسره وارنینګ هغه اور آپ کدھر ہو دوست دبئی میں میں اپنے کمرے میں ہوں روم میں ہوں آگا چو سو پر کمنٹس نہیں کرے زین شمرا خیدے والے سکندر پیرا یو کمنٹ وکا اچھا دے جوائن شو کنا روغ لالو و درے کا آوے کو آتا درالا کمنٹ سے راغلا آرالا. ها شعیب خورجانی بیا سلام علیکم. وعلیکم سلام جارشان سکندر پیرا والا مونی گرونه پیگی دا چچا دی هغه دی موږ د څو کسون دي د ټیک ټاک یې موږ خوښ کړ والا ځان دوی پسې ګرځوم دغه ډېر مو پرېږدولو مړه لیوانی کوم کسان دی د ګیپټونه و داغه واغه کړنجه کړنجه مو ته ګیپټونه وغه مو ته دا وک ستړی کوم خور جانې دا سره خو زه د پهله ځل درغلی یم خو شعیب ته زه خو کله کله شعیب خو زه ویډیا جوړوم څه دوی د ګیپټو والا که نه څه د بېدبي موافي خور جانې زه د خاص کر جنکې نه دي دا خو لایو ته څه روشي که نه بیا هلته د دی څه شیشه وټکوه ډبل ټیک وکړه ګیپټ وله که نه نو ته دی زه د ګیپټ دلته موږ راغلي یو موږ څلور څلورم کال شروع شوی دی دغه ګیپټو ته تېروو زما خو والله ډېر غټ سپورټر نشته ګیپټران مې نشته سپا درته ووایم هغه نورمل ګین کېږدم وایم سکرین وټکوي سکرین وټکوي هغه سکرین هم څوک د ځنه نه ټکوي خو بس طبیعت خراب دی د پرون نه ډېر زیاتویډیو جوړېږي خو مو د لایو پرېدولي دي زه د صرف د نن روغلالم تا سره مطلب ګفي کني زه نه رسوم زه داسې ګیسټ کښې کېنم ما که نه دا سکندر نوسي یعنې مو ته پاته نه لګېږي پینتیس ا کېږي تیس هزار ګیپټینګا کېږي خو مو واسا پورې هغوی ته وي چې ما کوو. وعلیکم السلام. ولا خور جانې دې پېژندې زه اوسې ویډیو جوړوم که نه هغه خو خیر ډېر هغه دغه کوي خو هغه ته خو زما ډېرې خیانې وکړلې څه راغلې څه مقصد پاره یې که نه ګیفټونه خو خیر یوه نیمه ورځې چې ته واستوه وړکې یو نیم ګیفټ واستوه ده د چیلنج نن دته ویډیو جوړېږي څه پلنکي سره م چیلنج ګیل دی ونه غړی خو نه بس د نن د کیلو ته راغلي یو دلته ما خو بس په چې کله نه دا ګیفټونو مېپټونو ګیمونو سیسټم چالو شوی ما ټوټل څلور ګیم کړي دي هغې کښې مې یو ګټلې درې مې بېلېلې زه دغه نورمل ګیمونه کوم چیلنج میچونه نه کوم ولې سپورټران مې شته نه او بیا مې میچ بېلېلی
نو نه کوم د اختر په ورځ مې غټ چیلنج مې چې خودلې واغه مې مو بیلو بیا د اختر په ورځ باندې تقریبا 60 گفترانو ته مې ویلو پاغه کې نو راغلی کا سر بیا زموږ په ورځ باندې هغه هغه ګیم بیا مو بیلو اوس لکه مینیم خبر تر د یو ورځ یا چې د یو نیمه ورځې روشي دا روزانه او شروع وي ول زه خو د خلکو داریان یم زه د ګټي څوره ولا اوس د ټیکټاک مزه نشته ده مخکې څوک خوان وکنا سکندر پیرا څوک ټیم باندې ایو سره څوک ګیم وکو کنه مو څا یو سره کوم گیم کړه دې کنه والله قسم ته پرب کوم چې د دوره ټیک ټاک کې زګیمونه قسم دوره مزه او کینشته لکه مو هغه گیم کې څه سره خواندو هغه کې ډیر خواندو هغه ویل چې چیلنج کا کا ته څه ته ویلو چې چیلنج کمپلیټ شو کنه هغه سره ته خل لوړا ای ته ایفون موبایل اخه مو تر چیلنج اخو کنه مو ته اوله زدنه غټو مې خپل سي موخه په مليانو دي موخه دوره پلوار نشته کنه موخه وړه غریب ایډی ده اگر ته نه مو 1500 کا 1400 پلوار او تازه زلایو باندې راتلو مو ته دي چې پون موبایل یو بیر تخلي یو بیر تخلو ایفون 13 پرو مولا بالکل مخه خده ده بیا مې یو وری ویډیو اخه جولار نه ورسته شو بیا مې ویډیو اخه جولار نه دریا مور اخیری طاقت شو را پرانت شو زونیر ته برپلوار بیا مو صحیح شي لنچ کې هغه ویلو کنه 3 لاکھ څه خبره 3 لاکھ 74 وو کا څوره وای مو سکور هغه 1 لاکھ 100 ها وټ وو سامو جوړه والو شعیب اورور جون یو ز اندا خبره ده ته تر غلې کاروبار کوي دا خورجون یا کاروبار به کوي چې دا کومره غلې یو ایما ګیره برې نه خورجان ایما ګیره برې نه وز 15 سال نه دو به تر غلې دا بروش خلیفہ کو دا دوبه مال غنو دوی کې ما کار کړی او زه ته کله پاکستان راتلم شعیب اورور جان یې دوی زړې غوند کې خپلن کوچ کې سپاره وی غنا ها عمره میش نن و د سید ولی شاه یا سبا دې سبا دې سبا کنه په خبر اډې کې دوی زړې وګ سپاره وی هغه ما ته کله رسختي خلکو سره مخه رسختي خستان هغه وای څنګه سره ول ویل ته ومه راځه شی وړو کې وړګې د دوبه ته چی نن مدا دے گیرہ برے تو ولا سکولو مو پراش ولا سکولو کی مت سوالس میشتے پاکستان کی تیری کڑی دی ولا سکولو کی دا تھا نو تقریبا دیا لا سکولو کی تو ودم کڑے دے چالور بچی مدی نو ایما کور ولا سرا بدا گا سوالس میشتے سوالس میشتے وخے سوالس میشتے ما کور ولا سرا تیری کڑی دا جوان دے بچای اوس مده کوم د څلورم بچا شوی دی څه پاسه د دوو کالو شو کتلې منه دی منډي وای یو اوس والله زه خپل 2011 کې راغلی یم دا دی اوس څو شو 22 2011 کې 2000 اوس 22 شو تقریبا د 14 پولا څه پاسه یعنی دای مو پراشو والحمدللہ خی مزدورے مو کی وا کی خی پیسے مو کی وا گٹالی ہا تو چوگی گٹی کا نا بس ٹنڈا دے مو الحمدللہ مو تقریبا دا 1 کروڑ ونی مخ کی رگولی وس مو بیا دوبارہ او کی پین پیندلس کمرے مو جوڑ کڑے او وس پے یو پاس ونی خول جوڑ او دا غم خو دے تا گنا دو بی ٹکو نشتو دستار ہا نو دیر شلا کایر نو کوڑا لی بس وس کورو سرا دا برباد کڑی او خیر زغه ما زغه دا گوڑی برباد کنے زغه کپنے تا لند نو دیر 30000 و سار نی پوتی دی کنا ها ها 75000 دیر خمیر نی وختی وی کپنے نور مو ورلاند کو ها ها 30000 بس دسی وے ما دا وس خطر نشتا ک 30000 گیو نا گوڑے خویا 80000 دیر خم کو گئی کنا صحیح خبر ا دے بالکل ہاں گوڑے بس ہوا تم یہ کشتوں کے پودے دے نور مو بس ہلو ز دا اوس بس تا سرا کراما کی راتیر شولا مگو خو خولانچ کی پتہ کیگم ہاں دل دی دبئی کی ہاں لیموزین دار سرا ہاں ہاں نو بیت چے دا چکر وے بھی آرڈر کا وچ ہور جان ہاں صحیح دا خوشحال ہوسی میرا بانی شعیب تک میں کنٹری کی
زه خو په بوزبی کې یو مخپل ورشوب دی، ورشوب ما خارج کو شد سي خوش پیدا او کې وانه مخپل ترانسپورټ دی، ګوډي موډي دی والا کپ والا کرونې نه بعد د چا مزم نشته. زه ما په خپل پاکستان ته په چټي لاړم، اوس جنوري کې واپس راغلم، ما د قصې کمره کې ناشته مزه نشته د کارې دې کې کرونې هرڅه برباد. والا زه به تا دا وایم چې د کرونې نه شاوت مخ کې تقریبا درې میاشتې مخ کې مو ورشوپ خوشتو په 1,50,000 درهم باندې په سکندر پیر ته پاته دی کنه یو دوست پیژن. نو وشا بیا جیبه تنخواوان لنده و جارون لنده و بس مزای نه و کرونه که بان کلا با چوتی کلا با خلاص یو لاک رپیا جور ده جی کسون تنخواوان بجلی بیلو بو بیل خلو یه وطا مسلا ده، یعنی تقریبا دوالا که در هم تفان مواقع ده وست مو پا یو لاک خارس کو مالا لری کن یه دیش دوان خزاوه خن ګروش د خارج کو زمونږ په خپل ولا د کورونی نمک کې چې دې لکاله دوبه ټو شو راغلو ډور خسته جو مې لکه صحیح او زبردست د کورونی پوره ډور خسته جو وو د کړه نه کورونا سٹارټ شي هغه سره لړ برباد شو. هو دې صدا نه راوځي څنګه ولا د دانی راوځي دانی آغا تنخانش ته آغا مزانش ته آغا پنی مم دل تنخانه در کئی آدا خدا آغا مزانش ته نیمو والا کار خو وست کو الحمدللہ دا آغا کم دا آغا اکسپو تیرش و اکسپو کی دیمو گو لیموزین کار چو کم ہوگا نا آخا آخا خال کو خی پیسی ہوگی وگٹا لی ما آغا زخو پیلا یا ما زخو ما سر دیر ور نشتا آ نو تا گاڑی چلوی کنا نو مونگا خود آغا کار نشت مونگا خو بس داخل کوله و میکاپونه میکاپونه کول بس نن سبا خلک پیسې بجت کې ځان لپاره پکور کې پخپل ارڅکې وي دا میکاپ ولا کار دغه دا سلونو ملونو ولا تایم زه دا پاکستان کې وی دلته دوره کار نشته دلته ټول خپل گئی لاول خو اوس بس ډیر ناجی دراو ته اوس نشته دا وعلیکم السلام اوس دا هغه تنخوان نه درکې نه اوس هغه تنخوانی نشته او ډیر ډیر وتا غا ما غوالا غو دا ځان تک با زغا تو کاغه تراشی سلون تا دوباره غا سلون د نرزی غا لمبر ور کړی ځان د خپل بس پرسنل کسٹمر اوس دا ډیر ښه کار نشته دی والله اوس ایما انده غا سلون کار کولو ما کسٹمر به ما ته بیا نه جن 100 روپے کار شته ته نه دیت لایا ما ته 100 روپے کولی کور یات لایا 100 روپے وی کنه نګه ټول هغه پلپنه دا یار بابا لا کسٹمر ځان تر رډولی زم دغه اوس پخپل کوم دا کمره کې مې هر څه سامان ځان ته پخپل کې دا ولې دی اوس نشته څوک مخکې به مونږ له وعلیکم السلام بلال خان مزه نشته څوک نه ورکې پیسې اوس ټول خپل کې یار وای انی لوګول نګه ټول پغه ایت نی نی له نو پښتنه وکړه څنګه کم شولې کیسه ٹھیک ہے وځه دا ټول خلک تر هغه نه کم شوي تا دا سالون کې سالون کې خور جانی سالون کې کار کوي سالون ولا کار کوي کنه سالون کې می کار کوو بس لاک ڈاؤن نه پس اوس نه کول ځان خپل کو نو بس کوم زه راخو خپل چې ته مې ملاو شي نو بس بیا به ټلیفون لمبر به ورستو نو سیدا ا موسر خو خیر ملوی کی سلونو ملونو ولا ډیر ملوی کی دا غا ا نو میک اپ ولا سیګریټ ز ز ز و سپل کور د بسر نه دی ام وز مورور تی مان وړو کې د خو عمر کې مشردا ها او ډېر خیانه راته وکي چې دا ویخته کاټ کا وو د بریتونه کاټ کا وو دا ټیک ټاک ما کوم مالا بالکل نه پیرګا ها ها
کشر دا مشر دا ما نه مشر دا خو وړو کې دا باډه کې اخر وقال الحمدلله سمارت دا ما غوند کې خېټه نه دا عمر کې مشر دا زمونږ دکان کې دا خېټه تیل شته کنه څنګه کومولو دا خېټه دا کومولو تیل شته کنه چې چې څه نه مې دا وعلیکم السلام می جو دا دې ته پولا نه دې پولا مو پېژنې کنه او هغه سره موږ یې دا دته چې اخته نه بالکل گنجای دا یې مینټنس ته دتا وږي کې راکې ته کومولم شتا شپې خان دي شپې ګوره خان دي دا زه ته کله ویډیو جوړاوم دا خېټي تنن نه دا سې زور ویل کم دا دا بیا نه تنن نه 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 باسم بدل هاي شپې سره په هغه مریتن راغلې دي د سیده سکندر د کاش کې د ټول هغه خلک مو ته راغلي وي په هیڅ والي مو کې خبيخي خوخه نشته د داسې نړۍ کې خو دې په نو کې دی اجازه باندې اجازه السلام علیکم او سګریټ دوه ډوډه با پلته په نه ډول دو والا مو ته خو خدای داسې نارمل باډي را کړی دی کنه چې نه ډیر غوټ یو نه ډیر بس میډیم سیز یو نه کا په خلک چې ته غوټي ګنا ته د څخرینا وای دا د کتی سوب کې توپ دی الحمدلله خادي خرو خادي چې کو ز خپل هوټل کې خروم و سپوریا دا ریکارډ نه خي چې مو مړې په خلی ولا ما په خپل لږ کال د دوبه کې شو زه د هوټل نه خورا کوم خو نه غټي کوم بار نه خل خل غټي کنه زه بیا هم دا غټي به په دې شي چې څه وځه دا خل غټه وي خورا سوچ غټه دا خورا کوم نه دا شفیق خان شفیق ټول یو شایو مشپی ګډونه یو کنا ټول نه ریو زموږه پورا فیملی دا څه وکړ کرا څنګه نه غړ غړ ډیر دا شه څه کوټه خېټه دی سکندر کوته کې پریود کوي به شخپل ځو نه شي وړه ها ما وځه مو دا کور تر ورسې نه وای پای هغه نیمه کنیکټ شي ځکه باندې شو ها خو خوشو ته باندې شو ود نه وریدو سرګړ شوی څنګه مشمره کون کې راغلم او کنه سکندر اچرنگی ورور دا مانس کے مرگر اچرنگی دا نینا تا چنگی والا شکر دا شفیق ورور جانی ساگر یو جہان مننا بس اللہ تعالی اللہ کلا کلا شکر دا بچی خو نینا دا پیل زما پکار دی والا سے پولا دکان کی سر تو بدل دا دا هغه چلاوا ټرینګ چلاوا دا ټرینګ چلاوا دا چوکی دی عزیز ماما ته مې هغه یو د پاره میډیسن را وختلې دی هغه ورته سر کټا کړې ما ګور زه دا ټیلا په نو کوڅه پر دې کار کوي خدي ها او کنه ماما باندې خیال ساته کنه عزیز ماما عزیز ماما را دا ټیلا په نو کوڅه کار کوي صحیح دی می ستر اوسی والا شکر دا بس تاسو دعاګانی دي نزه خپل ما دای زه د وخت خلګي ز ګورګورټو کدی وي ما چې ګورګوټی کم 100 روپے به ونی لاړی شي خور جانی بس ته ته چالو کا سکندر نور خبرې درویغ دی بریتون ته وړنه کی اور وختن ته وړنه کی ما وځو خورجانې د ویل ز دلته مورور د مانه وړو کې د خو عمر کې مشر د دوا کاله هغه روزانه د بیا هغه په بلې خبرو چاليږي کنه هغه ته اوس وای زیاره دا خو خنه دي کنه نو بس لسی بیا غوسه کیږي نه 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 بالکل نه ای ورځی خو بس ډیر وتا شان خراب شولو لیاز می کولو ای ورځی موونی ولو داس ما کی بوښتو مولا والی دوا تر ہوں گا نا ہاں
نا یو ونه کولو خو هغه مخته نو راتللو مولا ننو ته د خپل زور وخیم مولا څه ننو ته د زور خیا کنه سکندرې کونځي زه کورمی کورمی کی کونځي د پړه چنار وړه چنار کی کونځي پیوړ زیړون بارا ته کوڅه خېلو سړی چینی ها سړی چینی بس ګرځېدل غام ما کوا مز بابا زهرات او مز مز بابا نه خیمه کله ده کنه بس دا ټول ذکر زه تلم بس کله و سو بس مخکی په جنگلی نه و مز بابا ته تر دې کنه بس اندل ته مور ورده شیراوزون شو شیراوزون هم نه غی غوړی ده افغانستان غوړی ده او او تری منګالو سره ده او او نور خیر ده نو سره کلون دی پوندې خو کنه سکندر ولاته چړې نه را کوشي بیا دا نه پریکدم د کوڅه خېلو نه لون دی چړې نه کوزه مو پتې کیګو زه برکتا کی ا کنه برتا کیو دا اول چړې نه څنګه وخه جګی کنه خېلو ستاد دوا چاته کوم کور سیدا ایمو ده هو د بوخ سره زی بو هغه لټونه څو کې لګیدلې ا غيو ده اسپین لیټو نشه دی یو واحد مو بوخ یو واحد مو بوخ پروت شي نه سکندر د خپل مرګري اورور لاړو بتا سو کپ لگاو ها چی ته دې نو ما بیا کور ته راغلم شپې کورور نه بس د دې مرګري ته راغلم او بس زاسې لګ کپ شپ ته راغلم نه نه نور ته څنګه یې کای ما شپې کې بس تاسو دا واغانې دي نه نه غیر چې مته شپې ډیر غوسه راغلی او په لایف کې نه سي په لایف کې په کنټرول کې نه ها بس هغه ورځ دا ورځ د مړې می خراب ده والله د سې یم کنه زه خو ته تیم د چغو ده دی قبر خو بس هغه ورځ د دې نه مخ سره ده ته مته به پاته ده ګوره په طریقې باندې په لایف کې کنه ها په اصول بس هغه ورځ دا ورځ د طبيعت را ته خراب کړې ده والله د خلکو ډیره ما د دنیا کم سونه لیکل چې کوزه شاله لایف کې مکینه تا پکې ګډې وډې اولې ته دې پکې ویلې بس دماغ را خراب کړو دې مجبوره کړله ما کله راتوي دې کله راتوي ما حاضرې کله راته سوې کله راته سوې ته به وې دې دې نه وای وعليكم السلام عمران کامران کامران وعليكم السلام شبیګ اورور جانې نینا وهور جانې زیا بس کور تر ورسیدم نه بس چروټه خورم بس بیا لګوند کې ټیک ټاک دا ټیک ټاک وګورو نو بس څومره وي بولس بجويږي 12:30 اوکې اورور اسان دا نه به جام یو جهان مننن لو یو او کشور بای بای او کامران خیر دتا څنګه کامران خیر اتحاد حسین ویلکم وعلیکم السلام سلام تری وعلیکم سلام خیر دی الحمدلله بس دا زخ پرون اره تا ناس یما پرون را سی نوست باغا نور کامران خیر دی اے اروائی واہ واہ زبردست کامران کال ترا وخی جا والا زخو بس دا کمری کی بیل ایو مزکا بس دا مخو مد دولا سی بی پوری موبیل کی لگیا ہوں خاخا گوسا نکم کامران بس دیکھل کو لگا مجبور کرو مولتا سی دا خبری راتا کولی سمجھ لیو نہیں کرو بس لگ گستنی منی مورتو واری لگی گولی مولی مور کرل لگ میں چپ کرل نقل آره دل رانا بس دوی خبرو تا بغویگ نچاوی گنا دا لایو کی سڑای باد لگی ماسره با لایو کی که ناستل پورش پورا زیمونگ خپل مرگری جورشی و گپ شب بم لگو دیر خیستا گپ شب بچلی دو آغی با ماتوی نینا دی خپل مرگر تو ایمونگ پالو که پالو وری نو پالو بمائی طول وش پا بزناستو مرگرو تا بمی میدا پالو که ازار پالو وری پورشی او دو جنکیانی وید و دری جنکیانی وید و دو لکانو بس داغو پالاور پورشو ایڈی مخ که لگا لگا لارا دا بچو تصویرانی را تلگ گلو زخو فیک نیم اوریجنل یم کنا زما مالا خور یو زوی را کرده ورو که دو کالو ده
هغه عمران خان باندې ډیر مې دی هغه یو دوه ډیر پنی ویډیوګانې جوړ کړې وې زما خور زی ما اپلوډ کړلې کنه الګ تنو څخه ځخونه د جینې هغه تصویرانه راغستلو په خپل لایب کې لګولو په می په خودلې کنزلې ورته کولو ما هغه خلک ورته کنزلې کولې ټول شپه ورځ بدل تما سره ناستو وای مونږ لا پالو کې مرګر ته دوی چې مونږه پالو کې مونږه پالو کې دلته به زما په لایب کې فالوور غوښتل چې خپل مس کې دوستي جوړ شو غب شپه جوړ شو زما لایب د حساب د چې سوک راځي ویلکم دی ورته چې سوک نه راځي پیایم الله دې خساتی بس تصویران مسویران لګول کنزلې منزلې کول ما پکې اوسو کسان بلاک کړل بیا زه یو ځای کې ناستو ما غب لګو د جنې تصویرې لګولو د خزر وخت او ډاری کې کنزل ماته چالو کړل چې کنزلې چالو کړل بیا زما دماغ هم خراب شو ما یاغه کسې کنه غا د وکات چې زما په لایب کې و دې پولور غوښتل هغه نه پستا ویډیو غانې وکړې ماشومان دې رالو کنزل دغه باوجود هم ماته لا جواب نه درکړې ته ما بلاک کړې ته بیا هم نه سړې کیږي زه کوم دې ته ځم ته ما پسې راځي زه کوم دې ته ځم ته ما پسې راځي بس بیا مې ورل لګي کیپسول مفسول ګولې اور کیسري مورته ده سی واله بس زه خو د کنزل عادت نیم کراږي جګړې مګړې تاسو نه کوم ټول مرګري را پسې راغلو وه ته دې نه راکوشه سمو وای پری دا وای الله ته پری دا وای مخلوق دے کنا مطلب ہم پورا شو لائکو نا پولوور ہم پورا شو تاسو کنزل چالو کرے کنزل زمانہ لگی ما بلاک کړلې بیا هم چې کم دې ته ځم دا خو زما مرګري دي ما په خپل ګیسټ را انوایټ کې چې نه نه راغله مره او چې ته کې زما په زندګۍ کې دا اصول دي زه چې ته لای کې ته سلام عائشة چوک دې دا لک دې جنو کو خبرې کې خدا اوس دا لک دې جنو کو آواز خبرې کې خدا اوس لګي او زما طبيعت صحیح نه دي زب لک سات کې لای بندو نو ورکه کا دا بیا لګي خیر دې بنګش اورور الحمدلله ته خې برابرې زه اوس ستا لایف دی کنه تا او زه انوایټ کوم ته تا پسې رالم او بیا تما پسې یو کس رو چته کنه هغه به ما د کنزلی کوي نو دا بیا خبر نه دا کارونه مې د چام نه دی خو زما لایف ته اوس ستا خبر ده هغه سره نو چې تم چې زاغه پیژنم چې هغه یا عزت والی زب هغه ګیسټ رو چته مې د څه چیز کم کس نه پیژنم هغه به زب بالکل خپل ګیسټ نه رو چته زه په خپل لاول د کنزلو نه یریږم زه لکه پینځه کال زما په ټیک ټاک کې شو خو زه ډیر آرا خیا سره قدم اکدم ولې چې زه په خپل د بچو والم زما مور او پلار دې زیټ دلته مهنت مزدوري لره علي ګلم زه په ټیک ټاک کې نوم ګټل نه نیم را لګلې په ټیک ټاک کې دیا زه نوم ګټم یا ما نه ګټم نو زه لکه خپل مور او پلار را باندې ګران دي د ار سړي د مور او پلار عزت را باندې ګران دي زه دا مشران خلک چې جوب مزدوري کې زه به دوره خپکه کې مزه می الله د دې مجبوري د راغله بیا په دې ټیک ټاک کې دا سم ماشومان مو قتل چې هغه غریبانو هم مهنت کې مزدوري کوي دا غو د تعلیم وخت دی سکول وخت دی او بیا په کې دې څه کسانو ګوري توبه کله به دلته فلر تصویر لګولې کله به دلته فور تصویر لګولې یو بل ته کنځلې کلی کله به د پاکستان جنډر لګولې کله به د افغانستان جنډر لګولې ګورې د سیاست خبرې په خپل لایف کې نه کوم ښه دا ټول سیاست نه نورې څه نشته دا ځنا خلک دی روشي افغانستان په سکنځلې کې ځنا پاکستان څه کې ځنا وا جنډر دا خپل پلوار پلوار زیته وی کمنټونه زماري هاي شپې دایښت کولای شي زماری هایش پی ایش کراچی دے زپ کراچی کے گھٹا شیم گنا زما پلارم پ کراچی کے پیدا شیم زمون فیملی چدا کنا من سونا چی من اردو کے خبر کولے پختو ما پدی ٹک ٹاک کیز دا کلا لدا دی مرگر دو وجنا کمنٹ سنم نشم پڑا والے ڈر دا پختو کو کوشش کوم ٹرائی کوم ردا اوس یوسو مرگر دی ما پی جن چیز دا کراچی کے پیدا شیم دا اوس بیا خپل لائف کے پرسنل کنا سی بیا زما بارے کے بیس کے چیز دا انڈیا نہ راغلے دا دا انڈیا ماجر دا ستاسو سرکار دې چې زه د ارګي ماجرم ته د ارګي نه راغلم زمونږ په پاکستان کې کنه په کراچي کې ته د دوه نه اندوان وخم کنه هندستانيان ستاسو سوچ نشته افغانان دلته کې وخم تاسو دوه تکړه د پاکستان نه هندستانيان وغوي افغانستان داخله بار کې نو زه به مو مانم زمونږ